مبارک دی مسلمان دا رمضان مبارک سلوی احسان دل سبحان دا رمضان مبارک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم ناظرین دا نوی پروگرام سره ساسو په حضور کې حاضر یو. رمضان مبارک کې اهم عبادتونه یو پاره کې اعتکاف دی. چې رمضان په اخرنیو لسو ورځو کې اعتکاف دا یو مسنون عمل دی. اعتکاف څنګه کول پکار دی، د چا دپاره کول پکار دی، او په کوم ځای کې اعتکاف کول پکار دی، په نننی پروګرام کې په همدې موضوع باندې سره غږیږو. محترم میلما فضیلۃ الشیخ مولانا حافظ فضل ربی صاحب هغوی را سره میلمانه دي. تاسو ته هرکلی وو. چونکہ رمضان اخرنی عشرہ ده، په دې کې غټ عمل هغه اعتکاف دی. د اعتکاف باره کې مختصر لږ معلومات. الحمدللہ الحمدللہ والصلاة والسلام علی رسول الله، اما بعد، د رمضان میاشت الله جل جلاله ټوله د عبادت یو فرصت دی مسلمان ته ورکړی دی. خو په دې کې په دې اخیری لسو ورځو کې د اعتکاف یو بهترین عبادت چې دا د مسلمان د پاره الله ته د نزدېکت ډېر یو ښه فرصت دی، د انسان د نفس د تزکیې او د پاکوالي او د الله تعالی د رضا د حصول سبب. قرآن کریم کې د اعتکاف په باره کې ډېر ذکر راغلی دی. الله تعالی فرمای، ابراهیم علیه الصلاۃ والسلام ته الله د دې امر وکړ، اسماعیل علیه السلام ته او ابراهیم علیه السلام ته، چې ان طهر بیتی للطائفین والعاکفین، زما کور بیت الله د طواف کوونکو د پاره صفا کوي، پاکې کوي، او د اعتکاف کوونکو د پاره پاک. او بل یو آیات کې الله جل جلاله فرمایي، وانتم عاکفون فی المساجد، خپلو زنانو ته نه مه نږدې کیږئ په داسې حال کې چې تاسې اعتکاف کوونکي یئ په جوماتونو کې. رسول کریم صلی الله علیه وسلم په خپله زندګۍ کې اعتکاف همیشه کړی دی. کله چې د رمضان روجې فرض شوې، عائشه رضی الله عنها فرمایي چې نبی علیه الصلاۃ والسلام تر مرګه پورې، تر وفاته پورې اعتکاف به کاوه. د دې وجې نه امام زهري رحمه الله فرمایي، وایي چې نبی علیه الصلاۃ والسلام بعضې اعمال داسې دي، سنت اعمال، چې هغه کله نبی علیه السلام کړي دي او کله پریخي. ما فعله النبی صلی الله علیه وسلم مرة وترکه اخرى، د سنت په تعریف کې مونږ عام دا وایو اورېدلیم دي چې نبی علیه السلام سنت کله کړي دي او کله پریخي، لیکن اعتکاف داسې سنت عمل دی چې نبی علیه السلام دا نه دی پریخي، همیشه کړی دی. اوس دا اعتکاف وایي څه ته؟ د الله تعالی په کور کې د یو خاص وخت دپاره، په خاص وخت کې په خاصو آدابو باندې وخت تیرول د عبادت دپاره، د عبادت په نیت، دې ته اعتکاف وایي. اوس دا چې اعتکاف د دې هغه ضروري مسائل چې څه وخت شروع کیږي او څه وخت ختمیږي، څه پکې کول پکار دي، د کومو کارونو نه پکې ځان ساتل پکار دي، په دې مسائلو باندې مختصر شانتې زه خبره کول غواړم. اعتکاف دا د رمضان نه غیر په نورو ورځو کې هم جایز دی، چې په جومات کې ته د اعتکاف په نیت باندې وخت تیر کړي او په عبادت باندې دا وخت مصروف کړي. نبی علیه الصلاۃ والسلام کله کله د رمضان نه غیر هم اعتکاف کړی دی. او په یو روایت کې دا راځي چې یو رمضان کې نبی علیه السلام اعتکاف په دې لسو اخرانو کې ونه کړو، نو بیا د شوال په میاشت کې دا وکړو.
خو د اعتکاف دپاره مسنون وخت هغه د رمضان اخیری عشره ده، اخیری لس ورځې دا د شلم د رمضان چې کله غروب د نور وشي د دغه وخت نه شروع کیږي. شلمې ورځې د شلمې ورځې یعنې د غروب د نور نه مخکې اعتکاف ته ننوتل، چې نور لا نه دی پرېوتلی ته خپل معتکف ته ننوځي. د دې نه مخکې دا یوه خبره ضروری کول غواړم چې اعتکاف د نارینه دپاره هم سنت دی نو د زنانه دپاره هم سنت دی. خو د زنانه دپاره هله چې د فتنې نه امني په جومات کې اعتکاف کول د هغې دپاره سنت دی چې کله شرایط هغې ته برابري. تاسو یوه خبره وکړه د زنانه دپاره اعتکاف، بعض زنانه هغه په کورونو کې اعتکاف کوي، آیا په کور کې اعتکاف کیږي که نه کیږي؟ دا اصلا د اعتکاف په باره کې وانتم عاکفون فی المساجد، بالکل فی المساجد لفظ دا داسې یو قید د دې سره لګېدلی دی چې اعتکاف عموما په مسجد کې دی، او نبی علیه الصلاه والسلام هم په جومات کې کړی دی، د نبی علیه السلام ازواج مطهرات هم په جومات کې دا اعتکاف کړی دی. نو اعتکاف په جومات کې دی، د جومات نه علاوه په کور کې د اعتکاف کوم ثبوت نه دی راغلی د نبی علیه السلام د سنتو د نبی علیه السلام د طریقې نه. نو زنانه که اعتکاف کول غواړي هم په جومات کې به کوي، خو دا چې اعتکاف ته ننوتل د شلمې ورځې په تیرېدلو باندې چې کله لا نور نه یې پرېوتلی د نور پرېوتلو نه مخکې اعتکاف کې کیناستل، او وخت کله ختمیږي د رمضان په اخیری ورځ باندې افطار وشي، غروب د نور وشي، نو د هغې نه وروسته غوره دا ده چې د اختر مانځه ته دې سړی وځي، افضل دا دی چې د اختر مانځه ته وځي. لیکن د اختر په شپه باندې چې کله نور پرېوځي د نور پرېوتلو نه وروسته د معتکف نه اعتکاف کوونکی وتلی شي. بیا دا اعتکاف داسې یو بهترین عمل دی چې بنده د دنیا د ټولو کارونو نه ځان را جدا کړي، او یوازې رب العالمین ته د داسې یو ذات په دربار کې دی کینی، او د هغه سره خپل عجز او نیاز او د خپل ځان د تقرب دپاره وسایل لټول دي. یعنی بهترین عمل د دې وجه نه په دې کې اخلاص ډیر یو اهم شی دی. په هر عمل کې اخلاص پکار دی، روژه نیول، منځ کول، حج کول، عمره کول، خو دا اعتکاف په دې کې بیا د ټولو نه اهم شی اخلاص دی چې د الله دپاره ته دا اعتکاف کې چې الله نه ناراضه شي. یعنی دا ونه وایي چې یاره دا اعتکاف د دې دپاره کومه چې ستړی شوی یم د دې دنیا د کارونو نه چې لږ دمه شم، یا د دې دپاره کومه چې خلک راته ووایي چې دا خو داسې یو بزرګ انسان دی هغه د سکالې چیله وکړه یا اعتکاف یې وکړو او خلک راله مبارکۍ نه راکړي. یعنی د خلکو د تظاهر او د ښودنې دغه سوچ او فکر باید انسان د ذهن نه وباسي. کله چې په داسې یو اخلاص او صداقت او مینه باندې انسان په جومات کې دا وخت تیر کړي، نو د ده په زندګۍ باندې د دې ډېر لوی اثر راځي. په هر لحاظ باندې د انسان زندګي د دې سره متاثره کیږي. په اعتکاف کې نور دغسې آداب د ګناه د کارونو نه ځان ساتل، او د اعتکاف په حالت کې چونکې په رمضان کې د شپې د مخې انسان دپاره جایز دی چې د خپل کور والاو سره میلاو شي، لیکن د اعتکاف په حالت کې دغه ملاویدل د نارینه د زنانه د خپلې بیبي سره دا منه دي، نه به ملاویږي. حتی د معتکف نه د دې جومات نه به دی د ضرورت نه په غیر وزي هم نه، که چېرته دی بغیر د ضرورت او بغیر د حاجت نه وزي د دې اعتکاف په دې باندې ماتیږي. د ضروري کارونو دپاره یو انسان وتلی شي، د خپلې ډوډۍ د تیارولو دپاره که څوک ولمې راوړي، د خپل سکاک د تیارولو دپاره، مثلا د غسل کولو دپاره که ضرورت پیښ شي،
انسان وتلی شي، لیکن د غیر ضروری کارونو د پاره یا د دنیایي کارونو د پاره د انسان وتل د معتکف نه دانه جایز. تاسو یو خبره وکړه دا چې غیر ضروری کارونه باید چې په دې کې ونی شي، موږ خپله چې کله بعضې دغه به موږ لیدل په مخکې دغه کې به دا دغه کېدل پخوانه چې کوم سړی به دغه شو اعتکاب ته به لاړ، نو چې بهر ته به راوتم دا څادر به په ځان باندې سر کړو که داسې یو پرتکلو په غونده کې وخت به تېروو. البته بعض خلک دسی چې دا اعتکاف د ځان د مرګرو د خلکو د راجمع کېدلو او د ملاقاتونو لپاره یو وسیله جوړ کړي، دا دیوال باندې به ورته را روانې په جومات کې گپ شپ به لګي، یعنی دا نه ده پکار، ځکه چې دا د عبادت لپاره یو فرصت تا ځان ته ورکړی دی، نو دا فرصت د ځان نه ضایع کول په داسې خبرو باندې. بعضې خلک یې په موبایل کې ځان مشغوله کړي، په دې باندې فیسبوک وغیره په دې کې هغې ته وخت ډېر ورکوي، یعنی دا نه یې پکار. په معتکف کې چې کله په اعتکاف کې کېناستی نو دا وخت به د الله په عبادت کې تیرې، د الله ذکر کوه، قرآن کریم تلاوت کوه، یا که چاته د خیر خبره د وسه وشي هغه وکه، یو چاته درس و تدریس کولی شي پکې. حتی د اسلافو نه دا نقل دي چې هغوی به د اعتکاف په حالت کې د درس و تدریس نه هم ځان د عبادت طرف ته را متوجه کوه، د مناظراتو د دې نه به ځان ساته په دې کې. نو دا یو فرصت او یو وخت دی چې باید دا په د ګټې په کارونو باندې سړی ډک کړي، د ځان نه دا یعنی داسې کارونه چې هغه د انسان هغه تقوا او پرهیزګاري د هغې لارې بندوي، یا د انسان توجه د دغه طرف نه بل طرف ته راګرځي، په کار دا دی چې مسلمان په اعتکاف کې د هغې نه ځان وساتي. جزاکم الله خیر، مهرباني، مننه ډېره زیاته. درنو کتونکو، وړه شانته وقفه اخلو، بیرته ستاسو حضور ته راځو. مبارک دی مسلمان دا رمضان مبارک، سلوی احسان دل سبحان دا رمضان مبارک، مبارک دی مسلمان دا رمضان مبارک، سلوی احسان دل سبحان دا رمضان مبارک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. د اعتکاف نور کم آداب غلق بیان کے مختصر. اصلا اعتکاف چې دی دا د انسان د تربیت لپاره یو ډیر ښکلی فرصت الله تعالی دی مسلمان ته ورکوي، او نبی علیہ الصلوۃ والسلام هغه په خپل هم دا اعتکاف کاوه به، او د صحابه کرامو سره ډیره ښکلې زندگی د هغې د تربیت هغه خیال به نبی علیہ الصلوۃ والسلام خاصتا په اعتکاف کې ساتو. نو د مسلمان دپاره چې کله دی په اعتکاف کې کینی، په کار دا ده چې هر د خیر کار ته دی متوجه اوسیږي، خاصتا قیام اللیل د شپې تهجد کول، په دې باندې انسان ډیره زیاته توجه ورکي، ځکه چې د ده هسې هم علایق د بهر سره کټ شوي دي، د دنیا د کارونو سره کټ شوي دي. نو پکار دا ده چې د دې وخت نه د ځان دپاره ډېره لویه استفاده وکړي، په تراویح کې په پابندۍ باندې شرکت وکړي، خو په اخلاص ودرېږي، د دې نه علاوه نور نوافل په دې اعتکاف کې د ځان دپاره وکړي، د قرآن کریم تلاوت ته ډېره توجه وکړي، خپل فارغه وخت داسې نه چې دا د خوب دپاره یو فرصت د ځان دپاره وګڼي، خپل ټول وخت دی په خوب باندې تیر کړي، یا په داسې کارونو باندې چې هغه فایده نه لري د ده دپاره. نبی علیه الصلاة والسلام حتی هغه ډیرو کمو کمو خبرو ته هم په دې اعتکاف کې متوجه شو. په حدیث پاک کې راځي نبی علیه الصلاة والسلام یو ځل د هغه دپاره د اعتکاف ځای جوړ شو، نو بیبیانې چې خبر شوې هغې هم د اعتکاف دپاره ځان دپاره خیمې برابرې کړې په مسجد نبوي کې. نبی علیه السلام چې راووت او خیمې ولیدې، ویل چې دا د چا دي؟ ویل چې دا د بیبیانو دي. ویل چې دا بیرته لرې کړي، ټولې خیمې بیرته لرې کړي، د دې دپاره چې هغې ته دا یو تربیت ورکاو چې هسې نه چې د دې په ذهن کې
د یو بل سره مقابله نه راغلی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته د نزدېکت په خاطر باندې چې دا غي خاوند ودا چې دیو دا د یو بل سره د مقابله سوچ په ذهن کې نه راغلی. نبی علیہ السلام باندې اعتکاف په حالت کې د خپل کور ټول احوال بیا غستو د حالاتو نه بیا ځان خبراوه. یعنی معتکف لپاره دا جایز دی چې هغه د خپلو خپلوانو سره کینی، د هغې سره خبرې وکړي او د هغې نه د احوالو معلومات واخلي. حتی نبی علیه الصلاة والسلام به عایشه رضی الله عنها فرمایي چې نبی علیه السلام په اعتکاف کې ناست نو د جومات د کړکۍ نه سر راویست او ما وله سر وینځه د نبی علیه الصلاة والسلام او غسل مې ورکړه د هغه سر ته. یعنی دا جایز کارونه دي د یو معتکف دپاره، د یو اعتکاف کوونکي دپاره. بیا په دې اعتکاف کې د خپلو بچو احوال زده کول. بعضې خلک داسې چې هغه په اعتکاف کې کینی او د دې نه غافله چې د ده کورنۍ باندې څه تیریږي، یعنی د هغې ضرورتونه رپه کول دا د ده وظیفه ده، د ده ډیوټي ده. په کار دا ده چې اول د هغې نه دی ځان مطمئن کړي، بیا د خپلو بچو احوال په وخت وخت باندې واخلي چې هغوی څه تعامل کوي، آیا په دې روژه کې هغوی مونځ ګزاري کوي، نه کوي، د هغوی ګرځېدل او د هغوی حرکات او د هغوی کارکردګي څه ده په دې رمضان کې. ځکه چې پلار راعي دی او دی د دې خپل رعایت نه مسؤول دی د قیامت په ورځ باندې. نو داسې نه ده چې دی په اعتکاف کې کېناسته نو د ده دا مسؤولیت رفه شو. په دې اعتکاف کې د خپل ځان د پوره کولو او د خپل ځان د فائدې دپاره چې څومره کار ضروري دی، دغسې د خپلو بچو د خپلې کورنۍ د ساتلو او د هغه مسؤلیت هم د ده نه نه رفه کیږي. د اعتکاف په هر مسجد کې اعتکاف سړی کولی شي کنه؟ د پاره جامع جومات شرط دی. د اعتکاف دپاره راجح قول دا دی چې په هر یو جومات کې کیږي. د بعض علماو رایه دا ده چې جامع جومات د دې لپاره شرط کړی دی. بعضې د حرمینو دپاره خاص کوي چې په مدینه کې یا په مکه کې بعضې جامع جومات پورې دغه کوي. لیکن راجح قول دا دی چې په هر یو جومات کې چې په هغې کې پنځه وخته جمع کیږي، په هغې کې د اعتکاف کول دا سنت دی. یو بل سوال، بعضې خلکو داسې یو پخوانه به دا خبرې موږ اورېدلې چې بالکل دا اعتکاف لازم ګڼي و چې کوم رمضان کې په کوم جومات کې اعتکاف ونه شي نو دا ټول خلک په هغې باندې مجرمین دي او ګناهګار دي. یعنی د اعتکاف حکم چې دی هغه د سنت په درجه کې دی، فرض نه دی، سنت دی. ثوابونه ډېر زیات دي، خیرونه ډېر زیات دي. حتی د اعتکاف په دې ټوله محله باندې د دې یو اثر کیږي چې یو څوک په اعتکاف کې ناست دی او دا نور مسلین او منځ ګزاران راځي، ځوانان راځي، ماشومان راځي او دا یني او ګوري چې دی په اعتکاف کې ناست دی، د هغې په ذهن باندې د دې نه یو د خیر اثر هغې وړي. بالکل یو ښه تاثر دی. حتی که بعض ځایونو کې داسې کیږي چې هغوی په دغه کلي کوم کس تیار نه وي اعتکاف ته نو پیسو باندې د بل ځینه کس راوړي او هلته خپل جومات کې دغه. لیکن دا خبره ده چې دا لازمي نه دی چې حتماً باید دا وکړی شي. د ثواب کار دی، د اجر کار دی، بهترین عمل دی. لیکن دا ده چې د سنت په درجه کې دی. که چېرته بالفرض یو چا ته احوال میسر نه و، امنیتي حالات خراب و مثلا په یو علاقه کې، یا مثلا داسې څوک پیدا نه شي چې هغه د هغه کورني شرایط او د هغه د ماحول شرایط او حالات د دې تقاضا وکړي او یا ته د فرصت ورکړي چې دی په اعتکاف کې کینی، نو بیا لازمه نه ده چې اعتکاف کې دي څوک خامخا د په بل څوک دی راولي او په پیسو باندې دی په اعتکاف کې کینی. مختصر شانته چونکه زموږ ټیم په ختمېدو باندې دی، بعضې زنانه خاص کر دا چې کوم د پخ عمر زنانې دي، بوډایګانې دي، هغوی تکه سړی ووموي چې یاره کور کې اعتکاف نه کوي، خو بیا هم د هغوی شوق او د هغې وایي چې یاره زه اعتکاف کوم. حالانکه په کور کې خو اعتکاف دا یو غیر مسنون عمل دی. هغوی ته مختصر داسې یو نصیحت چې هغه نور داسې اعمال هغوی خپل کړي چې د هغې په وجه باندې دغه اجر و هغه هغوی ته میلاو شي. اصلا د رمضان میاشت الله تعالی ټوله د عبادت دپاره یو فرصت ورکوي انسان ته. نو په دې میاشت کې
یو زنانه کچرته عبادت کول غواړي، که اعتکاف کول غواړي خو په جماعت کې دی، که شرایط ورته برابر نه وي، نو الله تعالی دومره یو کریم او سخی ذات دی چې یو انسان د یو عمل اراده وکړي او هغه ته شرایط برابر نه شي، الله تعالی اجرونه ورکوي. اوس دا معتکف انسان چې په اعتکاف کې ناست دی، ډېر داسې کارونه چې د اعتکاف په وجه باندې د نه پاتې شي او په غیر د اعتکاف نه به هغه د کول د خیر کارونه به و، خو د هغې ثوابونه الله تعالی ده ته ورکوي. هغه حدیث دی د نبی علیه الصلاة والسلام چې د صحت په حالت کې چې څوک یو عمل کوي یا د اقامت په حالت کې کوي، نو چې کله دی په سفر لاړ شي او مریض شي، نو الله تعالی ورته دغه د صحت د حالت ثوابونه ورکوي. نو دا زنانه چې د دې په زړه کې دا تمنا ده چې زه اعتکاف وکړم، خو شرایط برابر نه دي چې په جومات کې اعتکاف وکړي، په خپل کور کې د الله عبادت کوي، تلاوت دې کوي، منځونه دې کوي، دعاګانې دې کوي، خو په اعتکاف کې دې نه وي. یعنې د هغه اعتکاف هغه قیود په دې باندې نشته، او د دې ارادې او د دې ثواب په وجه باندې کېدای شي چې الله تعالی دې ته ډېر لوی ثوابونه د اعتکاف ثواب ورته میلاو شي په دې باندې. جزاکم الله خیر. اللہ تعالیٰ دے ساس پہ علم ابو عمر کی نور مزید برکت ہم پیدا کی. محترم ناظرین و سنگ جتا سوار دل، اعتکاف د اللہ تعالیٰ د تزان نورم نزد کول د پارا د دنیا د ہر قسم د دنیا نے بالکل زان کٹ کول او خپل ټول وقت او ورځ او شپه د اللہ تعالیٰ تا وقف کول دخت اعتکاف ویلے کی گی. نو که یو سړی دغه لس ورځې اعتکاف نه شي کولی، پکار ده چې یو څو ورځې اعتکاف وکړي، یو ورځې وکړي، دو ورځې وکړي، که ورځې نه شي کولی کم سے کم جمعات له وخت ډیر ورکړي، د مانځنه ګنټه مخکې، نیمه ګنټه مخکې، لس منټه مخکې راشي، بیا د مانځنه لس منټه ګنټه وروسته، نیمه ګنټه وروسته ایثار شي، او دغه کې دا خپل تلاوت وکړي په جمعات کې، خپل زیات وخت خاص کر د رمضان په آخر نولسو ورځو کې چې دا لږې ورځې پاتې دي، دی که خپل ډیر وخت دا په جمعات کې تیر کړي، او دغه اهم ورځې شپې دا ثابته کې خپل کوشش دا وکړي چې الله تعالی دې انسان ته بخښنه وکړي د ده په عبادت او د ده د نیک عمل په سبب باندې. زموږ د پروګرام وخت په دې باندې پای ته رسیږي. روان پروګرام پر تاسو په الله تعالی باندې سپارو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مبارک دی مسلمان دا رمضان مبارک، سلوی احسان دل سبحان دا رمضان مبارک.